Bismillahirrahmanirrahim. Nenbo akhiri chikum network types de ven wide area network nu aga ba discuss ko guru chi wide area network satavele ki gi nu tolu na awal dam sara wide matlab large area bande mushtamili chikum de di geographical area nu aga dira ziyata ghati masalan country to country network یا سٹیٹ ٹو سٹیٹ یا سٹی ٹو سٹی چې کوم نیٹورکینګ مونږ واغې ته مونږ سوایو وایډ ایریا نیٹورک د دې یو ښه مثال د وایډ ایریا نیٹورک ښه مثال انټرنیټ دی ولې چې انټرنیټ باندې چې د دنیا څومره هم نیٹورکس دی هغه ټول کنیکټ دی هغې نه یو نیٹورک جوړ شوی چې هغې ته ویل کېږي انټرنیټ د انټرنیټ په خپله د وایډ ایریا نیٹورک یو ښه مثال دی یا مثلا ستا یو کمپنی دی ستا یو برانچ پاکستان کې دی دوبی کې دی یو کې کې دی هغه ته خپلو کې کنیکټ کړي د څه کمیونیکیشن میډیم په ترو نو دا ستا څه شو وایډ ایریا نیټورک شو نو دا یو سنگل لوکیشن باندې مشتمل نه دا ملټیپل لوکیشن وي او هغه څه شوي لارج جیوګرافیکل ایریا وي او دا مونږ کنیکټ کوو د ټیلیفون تار په ترو یا فایبر آپټک استعمالوو یا سیٹلائٹ لنکس استعمالو نو دا موږ سره وایرلیس وي او دا فایبر آپټکس کیبل دی د سمندر کې چې کوم رالی ټولو نه فاسټیسټ د کې ډیټا د ان د فارم آف لایټ ټریول کی نو یا دا کیبل موږ استعمالو چې کله موږ وایډ ایریا نیټورک جوړوو او دا د دنیا ټولو نه غټ نیټورک دی یوس کېږي چېرته تاسو ته ما ووایي چې څومره بزنسز کېږي یا ګورنمنټ یا نور ایجوکیشن یا ای کامرس ای بزنس مطلب انټرنیټ سمپل موږ څه دپاره استعمالو هغه موږ سره یو وایډ ایریا نیټورک دی اوس د دې اگزامپل موږ سره څه کېدای شي موبایل فور جی چې دی دا موږ سره د وایډ ایریا نیټورک مثال دی یا زمونږ څومره چې آی ایس پی دی انټرنیټ سرویس پرووایډر دا چې دی یا موږ سره پرایویټ نیټورک لکه د بینک چې کوم نیټورک یې د بینک یو برانچ یو سیټي کې بل بلکې دا ټول خپلو کې کنیکټډ وي نو هغې ته موږ وایډ ایریا نیټورک یا تاسو ته ما ووایو چې انټرنیټ دا ده یو ښه اگزامپل دی د ډایګرام تاسو وګورئ دا یو نیټورک دی دا بل دی دا بل دی دا ټول موږ کنیکټ کړي دي نه وایډ ایریا نیټورک جوړ شوی اوس د دې وایډ ایریا نیټورک فائدې څه شی دي ټولو نه اول جیوګرافیکل ایریا مطلب غټه ایریا کور کی بل دې کې دای سنټرلایزډ ډیټا ډیټا موږ سره یو سنټر پوینټ باندې پرته یي چې هر چا ته هر یو یوزر ته هغه سي ایزیلی اکسیسیبلی ګیټ اپډیټډ فایلز مطلب ما یو پرنټر واسطو دا غټ ډرایور کوم نو دا غی کمپنی یا بل کوم سرویسز چې وي هغه به انټرنیټ باندې پرتی هغه هلته نه زه اخیستی شم ایکسچینج میسیجز دا میسیجونه چې مونږ ایکسچینج کوو سمپل د واټسایپ یا فیسبوک کال مال نو دا ټول هر څه کې راځي ایکسچینج میسیجز شیئرنګ آف سافټویر اینڈ ریسورسز د نه علاوه ډیټا انفارمیشن سافټویر یا ریسورس هارډویر شیئر کول دا هم وایډ ایریا نیټورک باندې کولی شو گلوبل بزنس مطلب ټوله دنیا کې که مونږ وغواړو چې ای بزنس کوو نو هغه مونږ انټرنیټ په ترو باندې کولی شو او د دې سره سره د دې بینډویت څه شوي های وي بینډویت مطلب چې د یو میډیم یا د یو چینل څومره صلاحیت دی د هغې کیپیبلیټي څومره دی چې هغه پر یونټ ټایم کې څومره ډیټا یا بیټس ټریول کی نو دا د وایډ ایریا نیټورک فائدې دي بل رزو ډیس ایڈوانټیجز اف وایډ ایریا نیټورک نو ټولو نه اوله مسله چې د موږ سره سیکیورټی ایشوز وي ایشوز کوي چې دا زموږ نیټورک غټ شي نو مطلب چې غټ شي موږ زیات خلک ځان سره کنیکټ کوو یا گلوبلی ټوله دنیا موږ سره کنیکټي څنګه چې موږ انټرنیټ باندې ګورو نو هلته بیا سیکورټی ایشو هم زیاتی ولی چې هیکر زمی او د نه علاوه وایرس هم راتلی شي نو اټیک هم کیدای شي په نیټورک باندې نو دا ټول سیکورټی پرابلمز دي د دې نه علاوه تا ته به اکسټرا
خرچه کول غواړي ولې چې ته به فایروال لګې انټي وایرس سافټویر به اخلي او ته خپل نیټورک کې اچي چې فایروال څه ته ویل کېږي فایروال لیټ سپوز دې کې زما سره یو فایروال ډیوایس دی نو هغه ګوري چې داسې پیکټس فلټرنګ وکړي چې هغه انتورایز دي نو هغه دې خو نیټورک ته نه پرېږدي د نه علاوه انټي وایرس سافټویر به دې کمپیوټر ته اخلي رجسټرډ چې وایرس رانه شي های سیټ اپ کاسټ او سیټ اپ چې کې نه دا لږ ایکسپینسیو دی او بل دا چې ټربل شوټینګ پرابلم که کله ستا سره وایډ ایریا نیټورک کې نو هغه کې څه پرابلم راغلو نو د هغې ټربل شوټ بیا لږ رانی ولې چې ایریا غټه دی نو ته به هر ایریا کې هر یو پوینټ ګورې چې هره پرابلم کوم ځای نه راله دی نو دا ټول د دې ډس ایڈوانٹیجز دی.